شابالکا کلی کلی په شرمونو شرمولم کله چاله بلپونه ماته او کله غلاګان کې دی استاد تر لویم چې وګون دی وګه وګون ما دا دی چې له سرغان نه ځان نه چپ چلم نو بیا چې سکول ته ځم کنه چپ درته ویم کله شیرخان په دکان کې مولې دې نو د خپل لاس د باندې ماتو زر راځه چې سکول ته بوزم وړو زه تاسو نوی استاد یم ها ټول لا خپل خپل نمونه وای چې په رجستر کې ولیکم ها جی او نو السلام علیکم و علیکم السلام یره استاد دروانی د بوجه مې لرا واست ډیر ته تنګ يم نسبه موله تر اغل يم نسبه موله دروانی به تل جو باسم کنه شربت الله کاکا زوست ور زوست تا پیانم خلاصو بچی راتو شو دغه ځکه کین راتو شاله شابه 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 او نو زوست ای زان لاله مها ولو نن به تاسو نه تاسو زندګی باره کې ته پوښتنه کوم ښا خو صحیح صحیح جوابونه برا کوي استادی هر دی وخمم نه یو دبم نه در کوم خا اشاره استادی وحیب نه نه مالا هیس کلم نه تو پاس بچی دارا تو وای چې تر سکول نه کور ته لاړ شي نو بیا سکه یارا جی جی چې د سکول نه کور ته لاړ شم نو روټا ورم نو بیا یو ګنده هو وکم نو بیا بهر راځم نو بیا د شرحان نه ځان نه سوار والم او بیا ګرځم چکر لګوم های های بچی نشه خوشی نه کنا نشه مکه وړ کی ماشومی ته پاشا لیکا دا تو وای چې ته سکول نه لاړ شي کورتا نو بیا سکه یار استاد زم چې کورتا لاړ شم نو روټه خرم بیا ودش او چې بیا را پاسم نو را شیر خان نه ځان نه سیګریټ یو ډبی را واخلم او بیا ګرځم چکرې لګوم کی نه ملا تم نشی کې بچی وړ وړ ګلو نه ځان په بری سیګریټو باندې تبا کې نشه ګور ډیر خراب چیز دی ته پاشا لیکا ته چې د سکول نه کورتا لاړ شي نو بیا سکه استاد یزم چې لار جم نو روډه اورم بیا ودشم او بیا چې را پاسم نو شرخان نه ځان له شرابو یو بوتل لا والم او بیا ګرځم چکر وهم کی نه سر کوزیا شاګردان نه پورا نشي بوجه ہے او دې دی بیخ د شرخان نو باسي ته پاسا لیکا دا تو وای چې ته سکول نه کوټه لا چی نو ته بیا سکے استاد جی دې چې کوټه لار جم نو روډه اورم بیا مون جکم او بیا د حلال رزق په تالاش کې بهر جم دغه شان بچی جون دی ته وی دی تا ګوره دی هم دنیاوی کار کوي او هم ځان د اخرت ګټه کوي او ځان له حلال رزق هم ګټي نو تاسو ټول مهربانيو کې د دغه شان جون تی راوي بچي تاسو نوم دی استاد شیر خان چکړم نه لګوم او بیا ګردم چکرې لګوم دا شو وای بس نو بیا ګردم نه چکر نه او او بیا ګردم چکرې لګوم نو بیا ګردم چکرې لګوم او مالا او بیا او بیا او بیا او او بیا بیا او او بیا او بیا او بیا ګردم چکرې لګوم شابا او بیا ګردم چکرې لګوم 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 کین 60 چپ درته ویم او کدی شیر مړه مارای می ګړا وړا قسم دی های های بچی نشه خوشی نه کنا نشه مکه